الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بدي مبارك درسونو کې منګه غټ ګناهونه بیانول، ګناه کبیره، هغه ګناهونه چې دغه درسه انسان جهنم ته تللی شي، دغه درسه انسان د الله د لعنت حقدار جوړېدی شي، دغه درسه انسان ته قسم قسم عذابونه ملاوېدی شي. الله سبحانه وتعالی دې موږ د عذابونو نه په امن کې ساتي. نن به انشاءالله یو بله ګناه بیانو، او هغه داسې ګناه ده چې زموږ په معاشره کې عامه شوې ده، او هغه داسې ګناه ده چې ډېر کم مجلسونه بیټکونه به تاته میلاو شي چې په هغې کې به دغه ګناه نه وي، او ډېر کم خلک به تاته میلاو شي چې هغوی به دا ګناه نه کوي، او هغه ګناه ده دروغ ویل. موږ خو دا د وړوکوالي نه اورو، او د مشرانو نه او د استادانو نه، نو دا خبره څه ناشنا نه ده. موږ مشرانو نه اورېدلې، استادانو نه، ټولو موږ ته دغه تربیت راکړې، او دا خبره موږ ته ښودلې چې دروغ حرام دي. او بیا دام حقیقت ته چې ډېر لږ خلک بیا په دې خبره باندې عمل کوي چې هغه موږ ته د وړوکوالي نه خوی شوې ده. دا څومره غټه بدبختي شوه چې یو خبره موږ ته خوی کېږي د وړوکوالي نه چې دا ګناه ده او ګناه ده، او بیا هم موږ کوو. مسلمان ته چې یو پر خبره واضحه کړی شي چې دا کار د ګناه دی، د دې دلاسه پتا باندې د الله غضب راکوزیدی شي، د دې دلاسه ته د جهنم حقدار ګرځیدی شي، نه دی بیا دغه ګناه ته نه نږدې کېږي. کله چې د په زړه کې ایماني، او کله چې د الله سبحانه وتعالی نه یېري. د کومې ګناه په باره کې چې به نن خبرې کوو، هغه دغه دروغ ویل دی، او دروغ ویل دا د هر شر جړله ده. ته چې کوم ځای کې شر وینې، په هغې کې به غالبا د دروغو استعمال دا به شوی، او د دې دروغو د لاسه الله سبحانه وتعالی قسمه قسم عذابونه خلکو له ورکړي دي، او ورکوي په دنیا کې او په آخرت کې. د 200 تقریبا 200 آیتونو کې الله سبحانه وتعالی د دروغو تذکره کړې په قرآن کې، تقریبا 200 آیتونه. نو 200 آیتونو کې داسې آیت نشته چې الله یې صفت کړی دی چې دا ښه کار دی. د 200 آیتونو کې چې تذکره شوې ده، یا خو الله دا خبره بیان کړې ده چې دا کار غلط دی، یا الله سبحانه وتعالی دغه دروغجنو خلکو انجام ذکر کړی دی چې دروغجنو خلکو ته الله څه ورکوي. امام ابن حبان رحمه الله هغه ډېر قیمتي خبره کړې ده په خپل یو کتاب کې، وایي چې ان الله فضل اللسان على سائر الجوارح. وی الله سبحانه وتعالی په ټولو اندامونو کې د ژبې له خاص فضیلت ورکړی، ورفع درجتها، او د ژبې هغه درجه یې اوچته کړې ده. څنګه ول فضیلت ورکړی دی؟ وی بان انطقه من بین سائر الجوارح بتوحیده، چې په دې ټولو اندامونو کې الله سبحانه وتعالی په دې اندام باندې چې هغه د ژبه ده، په دې حصه باندې الله د توحید د کلمه جاری کړې ده. نو په ژبه باندې ویلی شو لا اله الا الله، په ژبه باندې موږ د الله صفات او حمدونه او ثناګانې بیانولی شو. نو دا دلیل دی چې د ژبه د ټولو اندامونو کې الله خاص فضیلت ورکړی. نو بیا امام ابن حبان رحمه الله وی چې بیا هوښیار سړي له دا نه ده پکار چې عقل کار کوي، هغه له دا نه ده پکار چې دغه ژبه چې الله له دومره غټ فضیلت ورکړی ده هغه دی په ګناه کې استعمال کړي. په کومه ژبه باندې چې د الله توحید بیانوي، په هغه ژبه باندې دروغ هم وایي. په کومه ژبه باندې چې د الله حمدونه او ثناګانې بیانوي، په هغه ژبه باندې د دروغ هم وایي. په کومه ژبه باندې چې د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت بیانوي، دغه طریقه بیانوي، په هغه ژبه باندې به د دروغ هم وایي. دا څومره کم عقلتیا شوه، او د دې نعمت قدر نه کول شو. دروغ وایي څه؟ په اختصار سره د دې تعریفات خو معروف او واضح تعریف هغه دی. په
عربی کې علماوی هو الاخبار بالشيء على خلاف ما هو عليه دیو شی مبارک خبر کول دیو شی مبارک خبر ور کول او خبر دسی چې د حقیقت نه خلافي هغه شی یو شی هغه کار یو شی خبر یو شی او د کی بلشان دې ته دروغ وي الله سبحانه وتعالى په قران کې د دروغجنو خلکو تذکرہ کړی دا بعض آیتونه به تاسو دغینه واورو په یو آیت کې الله سبحانه وتعالى بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين الذي يقول فنجعل لعنة الله على الكاذبين نبي بقول شيء الله تربنا اللعنت بان خلقوا باني جغدر وجندي او لعنت تتوي الطرد والابعاد عن رحمة الله دا الله د رحمتنا جو سړی لري کول نو چې الله بخپل به وسلم لعنت وي نه دا سړی به صد رحمت حقدار شي او سبب ته د الله سبحانه وتعالى مهرباني او شفقت ملاوي شي او بل ځکه الله سبحانه وتعالى دا خبر کړي په سورۃ غافر کې ان الله لا يهدي من هو مسرف كذاب الله یقینا هدایت نور کوي دروغجن سړی ته دروغجن سړی الله د هدایت نه محروم ساتي د حق لارې نه محروم ساتي او بل ځکه الله دا خبره کړې په سورۃ الذاریات کې قتل الخراصون هلاک کړي شول او تبا کړي شول دروغجن خلک خراصون یو تفسیر دی د الکاذبون یعنی کوم چې دروغجن خلک ګوره دې آیت کې سوچ وکړي الله وی چې دا دروغ جوړول خصوصا په الله باندې د الله په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې د هغه خلکو کار دی چې الله په آیتونو باندې ایمان نه وروړي مطلب دا شو چې د مؤمن د شان نه دی چې هغه دروغ وي یا بچا باندې دروغ جوړ کی نو ځکه الله په قران کې وایي انما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله یقینا جوړی دروغ هغه کسان چې غوی ایمان نه لري د الله په آیتونو باندې نو موږ ټول دا دعوه کوو الحمدلله دا زمونږ ایمان او عقیده چې موږ د الله په آیتونو باندې ایمان لرو د الله په هر خبره زمونږ ایمان دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هر خبره زمونږ ایمان دی نو چې زمونږ په د خبرو باندې ایمان دی نو بیا به موږ ځان د دې ګناه نه لري ساتو په بل ځای کې الله سبحانه وتعالی د منافقانو یو نښه ذکر کړې ده کله چې رسول صلی الله علیه وسلم په مدینه کې د يهودو سره وران شو مدینه کې چې کوم يهودو سیدو دا غوسه رسول صلی الله علیه وسلم وران شو منافقانو به دوه طرفه چلول مسلمانانو سره مروغو او د يهودو سره مروغو نو دی بالته ورلو يهوديانو ته ښه ته وګوره مسلمانانو ویلي چې موږ به دوی د کورونو وباسو لکه بیا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه د يهودو دغه یو خاندان دغه یو قبیله د مدینې نه وشړل او دغه تفصیلی واقعه په سورۃ الحشر کې بیان کړو نو دا منافقان به تلور ته وی زمړوي کې دوی تاسو وباسي نه ولې موږ به دې نه شو موږ به سره موزو او ګوره موږ ستاسو مبارک د چا خبره نه منو که چا راته وي چې نه دوی سره موزي ستاسو مبارک موږ د چا خبره سره منو او که چېرته جنګ تاسو سره کو دي مسلمانانو نو موږ به ستاسو مرسته کوو به چې به دې خورالو دغه ته د مسلمانانو ته ویښه کوي لري کې دا دی عهد او لوزونه داو کې به موږ سره به ماتي الله سبحانه وتعالى دوی خبره کړې ده په سورۃ الحشر کې کړې ده الم تر الى الذين نافقوا اي نګوري تا کسان ته چې منافقت کړي یقولون لاخوانهم الذين كفروا من اهل الكتاب وي خپل ورونو ته چې کفر کړي د اهل کتابونه الله درونه ویلي دي دیو شاندي سوتوي لئن خرجتم لنخرجن معكم کچرته تاسو وېستې شوې د مدینې نه نو بیا موږ څه کوو په مدینه کې موږ کو ناسو نه چاته ناسو تاسو ناسو د منافق سره د خطرناک موږ ته ناسو تاسو ناسو چې تاسو ودی موږ موزو ولا نطيع فيكم احد ابدا استاذ مبارک موږ دې خبره منو
وان قتلتم او کچرته تاسو سره جنگ وکړئ شو مسلمانانو طرفنا لننصرنکم نو خامخا موږ تاسو مرسته کوو. الله سوي ودي لپاره ما د آیت تاسو بیان کړ. الله وی والله يشهد انهم لكاذبون. الله وی زه گواہی کوم په دې خبر باندې چې دا خلک دروغجن دي. لئن اخرجوا لا يخرجون معهم کدی وتون دی سره نو چرته ولئن قوتلوا لا ينصرونهم او کله دی يهود سره جنگ وکړي شنو دی مرسته نه کوي. ولئن نصروهم ليولن الادبار او کچرته دوی دا وی به مرسته کې ودري دوی نو بیا تختی د میدان جنگ نه د میدان جهاد ده. د دې نه څه فائدہ وروته دروغ د منافقت نخه ده. دروغ ویل د منافقانو او د منافقت نخه ده. ځکه په حدیث کې راځي په صحیحینو کې ده یعنی په صحیح بخاری او په صحیح مسلم کې ده رسول صلی الله علیه وسلم وی چې آیه المنافق ثلاث. د منافق سونه خېدي درې. ډېر عجیب خبره رسول صلی الله علیه وسلم کې وان صلى وصام وزعم انه مسلم. اگر کده روجی نشي او منځونه کې او ګمان لري مسلمان مخ چې دا خبره بکی د منافق ته. اذا حدث كذب اولنی نه چې خبرې کوي نو سوی دروغ وي. کته دا غواړي چې ته د منافقت نه ځان بچو ساتي او د منافقت نه لري او د منافقانو علامات پتا کې نه وي نو بیا ځان د دروغ نه بچ ساتي. واذا وعد اخلف او دویم کار بکی داري چې سره وعده کی نو به د خلاف ورزي کی دم د دروغ ودراسه په دې د وعده په خلاف ورزي کې دروغ دي. لکه وسلی سره لوز کی سید ثواب زستا خو له راشي او دا کار وکاو او پسله کی چې نه به وکاو دم دروغ دي کنه. نو دویمه نه د منافق دار چې وعده کی نو وعده به پوره کوي نه. او دې کې د فائدې لپاره دا خبره بیان کو چې د وعده خلاف ورزي په دوه طریقو سره یو د سې چې سړی د سره لوځو کی او پسله کی چې پوره کوم بیانونه د منافقت نه خره او یو سړی لوځو کی بیا معذور شي د سکار د لاسه غلوز پوره نشي نه د منافقت نه خنه ده. پسله کی په خیر راځي چې زبر دا کار کوم د لوز به پوره کوم خو بس دې سي حادثه را په خشودي سکارو شي چې لغې د لاسه د لوز نیمګړی پاتې شو نو دا سړی منافق نه دی او نه بده کې د منافقت نه خره. دویمه نه خو اذا اؤتمن خان او کله چې سره امانت کې د نبی کې بس کې خیانت کوي. بل یو حدیث کې راځي هغه متفق علیه حدیث ته مطلب صحیح بخاری صحیح مسلم کې رسول صلی الله علیه وسلم وی اربع من كن فيه كان منافقا خالصا. سلو خبرې چې بچا کینې د خالص منافق دی. بس خلک دي چې به وګړي د سلورونه نه ذکر کی ملاوی او بیا یاد ساتي مخه ته خبر رااله منافقت ته. منافقت په دوه قسمه یو ته ویل کیږي نفاق اعتقادي په عقیده کې منافقت د په کفر کې شک نشتی او یو ته ویل کیږي نفاق عملی لکه دا شو چې خبرې کې دروغ وي چې لوز کې ماتي چې امانت وسره کې خیانت کوي د کفر ته نه رسي کافر کیږي په دې نه خدا لار ده د غټ منافقت ته. عقیده کې منافقت ده خو بالکل نه قبلي لکه مدینه کې چې منافقانو په جواب باندې مسلمانان په ځل کې سړي کافران ده خو بالکل نه قبلي ده کافران دي هیڅ شک نشته. نو دې ذکر رسول سمو چې سلور خبري بچا کې د خالص منافق ته ومن كانت فيه خصله منهن كان فيه خصله من النفاق حتى يدعها او بچا کې چې د سلورونو خبرو کې یو خبرې نو بده کې د منافقت یو صفت ته چې صبر بری خو دیني. اذا اؤتمن خان امانت چې سره کې سکی خیانت کوي. و اذا حدث كذب او چې خبرې کوي سوی دروغ وي. اذا حدث كذب دروغ وي. زموږ ته نصيحت شاعر وي عود لسانك قول الخير تحظى به ان اللسان لما عودت معتاد. شاعر وي د خپل جبه په خبره باندې عادت کا او پرشته او خبرو باندې عادت کا او جبه چې په سعادت کینو باغی عادت کی. کوم سړی چې همیشه رښتیا وي کوم سړی چې همیشه رښتیا وي د دروغ ویل
سم یو ګران کار ښکاري ولې ژبه عادت شوې ده په څه باندې په رښتیا ووایي بس خلک د دروغو سره سم عادت شوي دی نه غواړي خو دروغ وایي که دی نه غواړي یاره دروغ نن به دروغ نه یم خو دی به وایي ځکه چې ژبه یې څه ده ژبه په دروغ باندې عادت شوې ده نو دا د منافقت نښه ده بیا رسول صلی الله علیه وسلم دغه حدیث کې وایي اذا عاهد غدر او چا سره چې لوز وکړي بیا یې ماتوي و اذا خاصم فجر او چې کله چا سره جنګ جګړه کوي نو په هغې کې کنځرې کوي دا د منافقت نښه ده انشاءالله زما دا امید دی د الله سبحانه وتعالی چې موږ کې به دا نښې نه وي په تاسو کې به نه وي خو انسان په ځان باندې یری کوشش به کوي چې دې قسمه کارونه ځان لرې ساتي حدیث کې دا راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي ګوره د دروغو د خطرې ته او دې ته ګوري چې د دروغ څومره لویه ګناه ده په صحیحینو کې دا حدیث دی په صحیح بخاري صحیح مسلم کې د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم وایي علیکم بالصدق رښتیا وایي رښتیا هر وخت رښتیا وایي فإن الصدق يهدي إلى البر ځکه چې دا رښتیا ویل انسان راکاږي د نیکۍ طرف ته وإن البر يهدي إلى الجنة او نیکی به تا کوم ځای ته بوځي جنت ته به دې بوځي وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا او یو سړی لګي رښتیا وایي په رښتیاو پسې ګرځي همیشه رښتیا وایي تر دې چې د الله په نزد دې رښتینی انسان ولیکلی شي په عملنامه کې ولیکلی شي چې دا انسان څه دی دا رښتینی انسان دی دا د رښتیا ویلو فایده ده کیدای شي ته رښتیا ووایې او تا ته یو دنیوي نقصان در ورسي داسې کیدای شي خو دغه نقصان څه غټه خبره نه ده خو دې فایدې ته ګوره چې د الله په نسبت ته رښتینی ولیکلی شي زمونږ دا پکار ده ستاسو را دویم پکار ده که دا اولنی د دنیوي فایده هم پکار ده که نه ده چې د الله په نزد رښتینی شي د الله په نزد موږ رښتینی شو دا زموږ پکار ده ته سامان خرڅې کور خرڅې به کې نقصان دی کیدای شي ته د نقصان وشي ته چې رښتیا ووایې یو 100,000 روپۍ یو 50,000 روپۍ یو لاک روپۍ ته د نقصان وشي که ته رښتیا ووایې خو دا فایده به ته میلاو شي چې ته به د الله په نزد رښتینی ولیکلی شي او د نیکۍ طرف ته راښکودی شوې او نیکي به د جنت ته بوځي څومره غټه فایده ده بیا رسول صلی الله علیه وسلم وایي وان الکذب یهدي الى الفجور او دروغ چې دی نو انسان ګناهونو ته راکاږي بدۍ ته یې راکاږي یو دروغ چې ووایي نو بیا ورپسې بیا به بل دروغ ووایي نو بیا به بل دروغ ووایي بیا به بل دروغ ووایي او دا سلسله نه ختمېدونکې سلسله ده ګناه به تا راکاږي د ګناه طرف ته بیا به د ګناه راکاږي د ګناه طرف ته او دا سلسله به دغه شان روانې وان الفجور يهدي الى النار او دا ګناهونه او دا بدۍ به تا کوم طرف ته راکاږي دا به د جهنم ته راکاږي وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا او یو سړی دروغ وایي په مخه په دروغ باندې شوی تر دې چې د الله په نزد ډېر دروغجن ولیکلی شي یو سړی دروغ وایي فایده ورته میلاو شوه ګاډی خرڅو او په ګاډي کې نقصان و نو د دروغ وایي چې نه ګاډی برابر دی او د کې هېڅ هم نشته او قسمونه پې مخوري نو د ته فایده وشوه یو 10,000 ریاله 15,000 ریاله دا د ته فایده وشوه نقصان ته وګوره ګناه یې وکړه ګناه به ګناه ته راکاږي او بیا به دا ګناهونه جهنم ته راکاږي او د الله په نسبت یې څه ولیکلی شي دروغجن به ولیکلی شي او نور نقصانات به تاسو ته بیان کوم په دې درس کې چې د دروغ ویلو څه نقصانات دي خو داسې یو نقصان په دې حدیث کې راغی مخې ته نو یاد یې ساتئ چې یو نقصان هغه دا دی بل نقصان د دې نه مخکې ما ذکر کو چې د منافقت نښه ده یو بل نقصان پر آیتونو کې ذکر شو چې په دوی باندې د الله لعنت دی یو نقصان په هغه آیتونو کې بل ذکر شوی چې الله به دوی له هدایت نه ورکوي نو دا نقصانونه یاد ساتئ چې کله تاسو دروغ وایئ او دا خبرې تاسو ته مخې ته راشي نو بیا به د دروغونه د الله په توفیق سره تاسو بچ ساتلی کېږئ حدیث کې دا راځي په صحیح بخاري کې دا حدیث دی رسول صلی الله علیه وسلم چې خوب لیدلی او ما په دې باندې تفصیلي درس کړی که تاسو ته یاد دي د رسول صلی الله علیه وسلم خوب په هغې کې رسول صلی الله علیه وسلم دا وایي چې ما پسې ملایک رالو او زه یې بوتلم بره په ډېرو کسانو باندې رسول صلی تیر شوی یو کسو وی فاتینا علی رجل مضطجع لقفاه
په یو سړي پسې موږ رالو هغه نیغ پروت و واخر قائم عليه بكلوب من حديد او یو بل سړی د دې سر ته ولاړو او دغه سره کونډې وي د اوسپنو يشرشر شدقه الى قفاه وعيناه الى قفاه نو دبه د کونډه دبه دی وخکی کې خو ده نو د دې سټه پوری به شاته دي سره راخ کوو بیا به د سترګو پوری راخ کوو نو د سترګي او د وخکی او د ارسبل وشلول ثم يذهب الى الجانب الاخر بیا به بل طرف ته وړي فيفعل به ما فعل في الجانب الاول نو البته ما غسو کړو چې کوم به په دې بل طرف باندې کړو نو بیا چې به دې بل طرف بس کېدو هغه زی بروخ شو نو بیا غشن شروع کړه فيفعل به كذلك الى يوم القيامه د قیامت پوری بد سره دا کیږي فقلت لهما من هذا ما چې دا سوکتي وما ته یو دې ته وکړي ویچ انه كان يغدو من بيت داغ سړی چې د کور نبوت فيكذب الكذبه تبلغ الافاق د کور نبوت دوم غړ دروغ به وی چې د اسمانونو ته برسیدو دا دروغ دلاسه د حل له موږ نصیحت کو خصوصا کسان ته چې کینی په مجلس کې دغه بل خبره نه دروغ وي او دا دروغ انسان د سره لپاره وي دا موږ ته واست بیان کوم خو چې وسو حدیثونه وو بل حدیث کې درځي رسول صلی الله علیه وسلم وی او دا حدیث په صحیح مسلم کې دی وی ثلاثه لا يكلمهم الله درې قسم خلق دي الله به سره خبرې نه کوي درې قسم خلق دي الله به سره خبرې نه کوي ولا ينظر اليهم نبوت ګوري يوم القيامه قیامت پر ولا يزكي نبي د ګناونه پاکي ولهم عذاب اليم دغه لپاره سخت عذاب دي درې قسم خلق شیخ زان هغه سپینګیره چې زیناکاری یا هغه سړی چې واده کړي او زنا کوي دویم وملک کذاب او دروغجن باچا ګوره دروغ دلته دې دغه ځای ته ورسید دروغ سم معمولی ګناهونه نه وعائل مستكبر او غریب متکبر دا ناشنا خبره ده غریب او څه شي متکبر مالدار ک تکبر کې نو سړی چې پیسې وسره مال وسره خو غریب چې د دې غټو خلکو پیخي کین د دې سپک کار کوي د غریب او کارونه د غټو خلکو کې نزان دي سي خیدم دروغ وي دي یو قسمه دروغ دي څنګه دروغ دي بګي هغه شان دي نه څنګه چې ښکارا کوي د دروغ شو کنه خلکو په ما باندې یقینو کې جوړو ده د دې سره د دې سره یو حدیث کې درځي پغی کې د دې چې رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده وی د مؤمن په خوې کې هر شی راتلی شي خو سوای د دوه چې د خبرې د مؤمن په خوې کې نه راځي الخيانه خیانت نه کوي مسلمان سره والکذب او دروغ نه وای د دوه خوونه د مؤمن په خوینو کې نه راځي دین دې ځان ډېر لري ساتي بل یو حدیث ووري رسول صلی الله علیه وسلم وی او دا ابو ذر غفاری دا حدیث ته په صحیح مسلم کې دی ثلاثه لا يكلمهم الله يوم القيامه درې قسم خلق دي چې الله به سره خبرې نه کوي ولا ينظر اليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم نه به دوی ته ګوري نه به د ګناونو پاکي دوی لپاره سخت عذاب دی دا حدیث مونږ وی وی مونږ کنه دا بل حدیث دی نو رسول سم دا خبره درې پیری وکړه ابو ذر غفاری خابوا وخسروا من هم يا رسول الله يا رسول الله دې پر تبعید چې الله وسره خبرې نه کوي الله ته نه ګوري د ګناونو نه پاکي رسول دی رسول سم ته المسبل پینسی چې بزن بسره کوي او کولو کې د خبرې ته شي پینسی چې بزن بسره کوي کاغه د پرتوک پینسی دی کاغه ثوب دی کاغه پینټ دی او کاغه لنګ دی او کاغه هر شی چې دا بزن بسره کوي دا سړی ګوره د بس دي سي لکه دا خبره ته وړوند کې ښکاری چې ته د پینسی د گیټونو بر ساته دي لکه ته چې وتی لطیفه غونډه کې دی وته وي او مونږه په دې باندې مشهور کړو الحمدلله د الله شکر دې چې مونږ په دې کارو باندې مشهور یو
و چې کله ته یو سړی ویني اکثر دا بعض یو بل سره خبرې کوي چې ته یو سړی ویني ګیره غټي او دا پینسي چې دی په دې نیم پړکي د وهابي وي او دا خبره غالبا صحیح ده لازم نه چې بالکل به صحیح دي سم کې دي چې یو سړی عقیده خراب او دا کار کوي د اعمال یې زده کړي خو غالبا دا چې الحمدلله زمونږ مرګرو کې دا صفت الله سبحانه وتعالی چولې چې هغوی کله د رسول الله حدیث ورته ورسي نه په هغې باندې څه کوي په هغې باندې ډایرکټ عمل کوي زم چې دا حدیث څوک واوري چې الله به دې سړي سره خبرې نه کوي ګوري به ورته نه د ګناهونو به نه پاکوي سخت عذاب به یې د لپاره د دې نه بد به هم دی چې د پیسې په ځان پسې راکوي چې په زړه کې ایمان یې را به کوي پیسې په ځان پسې پیسې راښکودو کې آخر فایده څه ده چې ته دومره غټ عذاب ته دې ځان تیار کړی اولنی کس دا دی دویم المنان چغلخور انسان د یو ځای خبره چې بل ځای ته وړي او خلک تباه کوي او خلک چې په یو بل کې جنګوي والمنفق سلعته بالحلف الكاذب او دریم سره هغه دې لپاره ما دا حدیث راوړو او دریم هغه دی چې خپل سودا خرڅي سامان خرڅي نو د دروغ قسمونه خوري دغه لپاره په حدیث کې راځي وي دی وی چې په الله مې د قسمي چې بدومره دومره مې راوړي دا په الله مې د قسمي چې بدومره دومره نه ملوي سبحان ناشنا حدیث دی ډیرو خلکو ته تاسو پام تلې چې هغه دا کار کوي دکان ته چې ورشي د الله نه یې نشته په قسمونو بسر شي لکه ته چا ویلي چې قسم وخوره بس پکوي په الله مې د قسم یو ریل پیدا پکې ده بس ستانه وي 2 روپۍ ګټمه نو ته چې به د دکان نه وځي چې نه دا ګران دی نو 15 روپۍ درته نور ارزاني کی نو ته خو لږ ساعت مخکې قسم خوړو چې 2 روپۍ ګټمه نو اوس پکې 14 زما د لاسه بیلې ته زما سره کاکا زوی زما دومره مینې چې زما دپاره ته 14 روپۍ اوس بیلې پکې څه ضرورت دی دروغو ته بل دا چې د دې د لاسه برکت ختمي دا خبر ما بیانوله په نقصاناتو کې خو مخې لراله حدیث کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې کله 2 کسان یو بل باندې څه شی خرڅي فإن صدقا وبينا کدوې خبره واضحه وکړه او رښتیا وي دوانو کمی چې خرڅي او کمی چې اخلي دوانو رښتیا وي دوانو خبره واضحه وکړي بورک لهما فی بیعهما الله به دې په سودا کې برکت واچي وإن كتما وكذبا او کدوی حقیقت پټ کو یا دروغ وي محقت برکت بیعهما الله به دوی د بین او د سودا نه برکت واخلي نو کوم خلک چې په دروغ باندې خپل سامانونه خرڅي او تجارتونه چلی دوی په تجارت کې ګوره برکت هم نه د کوم ځینو برکت راشي او د دروغ وي بل حدیث ووري رسول صلی الله علیه وسلم وی او دا حدیث امام ابن حبان رحم الله راوړي علیکم بالصدق رشتیا وای فإنه مع البر وإذا رشتیا د نیکی مرګری ده رشتیا او نیکی د دوی په منځ کې څه ده مرګرتیا ده وهما فی الجنه او د دوه په کوم ځای کې دي په جنت کې دي نو چې کوم سره اوس رشتیا او نیکی دوه په جنت کې دي نو چې ته رشتیا وای او نیکی نه کینو ته به کوم ځای ته ځي خو هغه به شي جنت ته کېده وإياكم والكذب رسول الله لري ساتي دروغونه فإنه مع الفجور د دروغ او د بدی چې ملګرتیا ده وهما فی النار او د دوه په کوم ځای کې دي د په جهنم کې دي د عائشه رضی الله عنها روایت ته امام احمد بن حنبل رحم الله په مسند کې راوړی وی چې ما كان خلق ابغض الى اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم من الكذب وی د رسول صلی الله علیه وسلم د مرګرو یو خوې دومره نو بدی لکه څومره چې دروغ بدی شو د دروغ سره د صحابه کرامو قطعا نه لګي دا مؤمن شان دی چې په دروغ باندې سخه پکی اکثر دي مسلمانانو ته شړې وي په ما به گزار کړي وي زبه وجلې خو دروغ برته نه ویل په دروغ باندې سخه پکی ولقد كان الرجل يكذب عند النبي صلى الله عليه وسلم ايو سړي به رسول الله مخکې دروغ وي کله نه کله به رسول الله مجلس کې چا دروغ وي فما يزال في نفسه عليه حتى يعلم أنه قد أحدث منها توبة نو د رسول الله په ځل کې به دغه سړي ته خبره پرته و تر هغه وخت پورې چې صبر به توبه نه وویستي چې توبه به نه وویسته رسول الله سره نه لګېده د شانی او د نقصان دی چې موږ بیان کوو بیا خو دې کې یاد ساتي چې د دروغ د لاس انسان څه شي
درون شي سپک شي بې عزته شي د خلکو په نظرونو کې ولي. یو سړی ماته وایي چې دروغجن په نظرونو کې سړی نه موږ دروغجنو خبر نه کوو درنو خلکو په نظر کې ولي. دروغجن خو ښه خوشحاله شي زموږ یار پکې یو بل پیدا شو ډېم ډوزي ولي او موږ یې هم ولو. خو د درنو خلکو په نظر کې دی څه شي دی سپک شي. یو حدیث کې دا راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي په صحیح بخاري کې دی وإن أفر الفرا په دروغ غټ دروغ دی ان يري الرجل عينيه ما لم ترايا چې سړی خپل سترګو ته هغه څه چې لیدلی نه دي. څنګه سهار له پاسې تاسو سره ملو شو سبحان الله وي ولې لکه یره ساجيبه خوب موري څنګه دی رسول الله سلام ناسو زه خو له ورلمو دا اوس دلی نه دي دا د دروغ غټ دروغ دقه دي. او دې خلک ورشتي چې ځان نیک ښکاری کړي د ځان نه خوبونه جوړي یو ته بیانې او بل ته بیانې دا مې وریدو په خوب کې دا مې وریدو. دا خلک دې الله نه ویلي. بعض خلک دروغ وایي د دې لپاره چې نور خلک وخاندي. سبحان الله حیران شم کله کله چې حالات ته وګورم. نن سبا ګور خلک بدی باندې پیسې ګټي او د څه ویل کی دروغجنو ته ویل کی څه مزاحي فنکار دروغجن نسی جوړ کو فنکار لکه دام یو فن د دروغ ویل. خبيو ته دعاګانې کوي. ابلوزم په اخبار کې وکړو بي بي سي اخبار کې چې د پاکستان پلانې مزاحي فنکار چې راغ مړ شي نو غټ خلکو تعزیتونه وکړو او قوم په هغه به خفه دي ځکه چې خلک کو د خلکو زړونه به خوشاله ول. څه به کول وی د خلکو زړونه به خوشاله ول او په نن سبا حالاتو کې د قسم خلکو ته ډیر ضرورت دی چې زموږ په ملک کې دا قسمه فنکاران ډیر شي د دروغ چې وایي. هغه مطلب دی چې موږ ته څه ضرورت دی اوس د دروغجنو ضرورت دی. په دروغ باندې د لطیفي چې اوري دا خندول کوي او بیا د بازرونه د الله نه ویریږي د بازرونه بیا نشر کوي. نو دیږي کې ووري د حدیث ته وکړي. امام ترمذی امام ابو داود امام نسائی دا حدیث راوړی. رسول صلی الله علیه وسلم ویل للذي يحدث بالحديث تبعید هغه سړي د پاره چې یو خبره کوي ليضحك به الناس د دې لپاره چې خلک وخاندي فيكذب نو دروغ پکې وای ویل له تبعید لپاره درې پیری په حدیث کې رسول سم دا ویلي چې تبعید لپاره یو خو دې سړي سره واقع په خشي بیان کړه د خندا ده مخامخ سړي به وخاندل دا خو دروغ نه کنه یو حقيقي واقع سره په خشي رو ما سره دا چل شي. خو یو سړی دروغ جوړي سوچ کوي او خلکو ته بیانې چې خلک وخاندي نو د سزا ده. دا خبره د فائدې لپاره ساتي چې دروغ ګوره د لوی سره چې ویل څنګه حرام دي نو دغه شماشومانو سره هم دروغ نه. حدیث کې درځي امام احمد بن حنبل رحم الله راوړی د ابو هريره روایت ته رسول صلی الله علیه وسلم وی من قال لصبي نهاك څوک چې چاته ماشوم ته اجرا شراشه ثم لم يعطه شيئا او بیا ولې شنو ورکی فهي كذبه د دروغ دي. موږ څومره دروغ ویلي د دروغ دي. سیدا چې د دې پلار نیت او د مور نیت دانه چې موږ دروغ وایو خو د دروغ تربیت خو بچول ورکی کنه کې دي چې په نظر کې د دروغ نه دي خو دروغ دي. ما تاسو درس پاوله کې د دروغ تعریف وکړو چې یو خبره کول په خلاف د حقیقت دي چې ګورې ماشوم ته راشه والا حقیقت دا چې سم نشته دروغ وي. ماشومانو ته دا خبرې کول چې بلا رااله بلا براشي تاب وخري دا دروغ دي. دا بس خبرې منګه دي سي معمولی غونته کې اخلو خو د سړي دا غټ ګناونه دي دې نه ځان لري ساتل پکار دي. دغه شنو حدیث کې د دینم من راغلی دا چې دروغ بنوي ولو كنت مازحا اگر که غب شپ لګي لکه دروغ دی ویلي ما ټوک کوله خبر کېږم ته خبره زړه ته واچو خلک په ټوک کې ګناونه کوي په ټوک کې ګناونه اجازه شته نو دروغ حرام دي کده ماشوم سره دي کده لوی سره دي او که پرشته وي او که په ټوک کې وي دروغ حرام دي. د دروغ یو څو نقصانات په تادی کې تاسو ته بیانوم.
چې دا نقصانات تاسو وورئ نو انشاءالله تاسو به د دروغو نه ځان لرې ساتئ. اولنی نقصان د دروغجن انسان په ژوند کې امن او اطمینان او سکون نه وي. یره کې همیشه څه کي؟ یره کې چې تا هغه دروغ مې راښکاره نه شي. هغه پلاني سره مې خبره وکړه چې داسې به کوو داسې به کوو، داسې نه چې د هغه پلاني خواله لاړ نه شي، ځکه چې هغه بل ته خو زموږ ټولو حقیقت معلوم دی، هغه ورته رښتیا خبره وکړي. پلاني باندې مې پلاني شی خرڅ کو چې ته راپسې سبا رانه شي، هغه شی راته راواپس نه کړي، دروغ مې ویلي. هغه نور مې چې ته راټینګ نه کړي، هغه پلاني مې ونه وي. ژوند ټول د داسې دی، هغه قلق پکې دی او یره پکې ده او سکون په دې ژوند کې نه. ځکه حدیث کې دا راځي فإن الصدق طمأنينة، رسول صلی الله علیه وسلم وی رښتیا زړه ته اطمینان رسي، سکون رسي. یو سړی رښتیا وي د شپې چې سملي په ځان باندې چې صادر او کمبل راوچي کنه زړه بالکل مطمئن. ولې مطمئن دی؟ کته ته چې هغه پلاني ته تحدیث ویره ومي ورادي شي لاس آزاد خريشته خبره مې وته کړې نه. ما دلته څوک په محکمه کې پړ کولای شي او نه د الله په محکمه کې ما څوک پړ کولای شي. ما چې کوم خبره کړې رښتیا خبره مې کړې، زړه سي هغه مطمئن. بیا رسول الله وایي ان الكذب ریبه، او دروغ چې دي نو دا د انسان په دې زړه کې شک پیدا کوي او عدم اطمینان پیدا کوي. او دا روایت چې د امام ترمذی هم نسائی راوړی. دویم نقصان په دروغ کې دی چې زړه بیمار کی. زړه الله دې منافقان مبارک خبر کړي فی قلوبهم مرض، پزړونو کې مرض دی. مرض دا دی چې دروغ سره د شي، ځکه خو منافقت ته وړي نو دا کوم سړی چې دروغ وي د دې زړه شي دا بیمار شي. دریم نقصان پکې دا دی مالک صاحب مخکې ذکر کو، د دروغ د لاسه انسان بې عزت شي او قدر او مقام د خلکو په سترګو کې ولېږي. ډېر وخت پورې خلکو عزت کو، اوس عزت نه کوي. مړه کو دغه دروغجن تو ګورو خپل زوی ته چې دا خبره وکړه، تو ګورو په ګیره کې د سپین لګېدلی دی چې خپل دا دروغ وي، تو ګورو په دې غټ ځان چې دا دروغ وي. نه خلکو ته غزل شي، هغه ته مات شي. تعلقات سره بیا زړه بستانه کې چې د سره تعلقات وساتم. سلورم نقصان پکې دا دی، ادم د درس په اوله کې ذکر کو، دروغ انسان د بدی طرف ته راکاږي او بدی کوم طرف ته راکاږي؟ جهنم ته راکاږي. پنځم نقصان دا دی چې دروغجن سره که په دغه ټیم باندې راګیر نشي خو بل ټیم له راګیر شي، خو راګیریږي به. دې خبره کې تاسو ما سره اتفاق کوئ کنه؟ دروغ راښکاره کی. اکثر دې سمو چې سړی مړ شوی خو دروغ څه شي راښکاره شي، بیا پسې خلک بدې ردي وایي. نو دروغجن سړی کامیابیږي نه، د هر ځای کې مار خوري، هر ځای کې د وهل خوري، هر ځای کې د پړ لځي. نه د دروغ د نه کامیابېدو یو غټه وجه ده. شپږم نقصان دروغ د منافقت نښه ده. اووم نقصان دروغجن سړي ته الله دا دمکی ورکړي د چې زه به د جهنم ته بوځم، زه به د عذاب درکمه. څومره غټ نقصان دی. اتم نقصان د دروغجن انسان په رزق کې برکت نه. ما تاسو ته حدیث وی امام اصبهانی رحمه الله دا حدیث اورید ابو هريره رضی الله عنه دې دغه کې دی بر الوالدين يزيد في العمر. د مور بلار سره خکول د دې لاسه ژوند ډیری. کوم سره چې د مور بلار سره خکې نو ژوند سي هغه ډیر او برکتی ژوند. او رسول سمي والكذب او دروغ چې دینو رزق کمای، دروغ رزق کمای. تاسو وکړه کړی ویني سړی وغړ تاجری او سم غړ دکانونه او مارکیټ به او چې بس ورشي خواره خلوي نیوري قرضدار مو دادی او د نکسخ دومره تجارت ته اجي ته به وګوري د دروغجنی په دې اغستو خرڅولو کې د دروغ وي. هغه بل حدیث تاسو ته اکثر مخکې چې ما وي بل حدیث کې دي چې دو کسان کله د یو بل سره
بیا کوي فإن صدقا وبینا کدوی خبر واضح کړه او رښتیا وي بورک لهما فی بیعهما الله به دوی بلی بیا کې څه واچي برکت به واچي وإن كتما وكذبا او که حق پټ کو حقیقت پټ کو او دروغ وي محقت برکت بیعهما الله به دوی دی بینا غ برکت چې دغه واخلي نه هم نقصان کم سړی چې دروغ وي نو الله ملائکه د نزان لري ساتي چې الله ملائکه ته نزان لري ساتي نو پتا باندې رحمت څنګه ووري او برکت پتا څنګه ووري حدیث کې راځي امام ترمذی رحم الله راوړي اذا كذب العبد کله چې یو بنده دروغ وي تباعد الملك عنه ميلا د یوم الفاصله کې د ملائکه به لري ولاړي منتنی ما جاء به د دې بدبو د لاسه د دې خلینه چې د بدبو شي کومه د دروغ ته دې د لاسه د الله ملائکه دنه لري ولاړي من کې څوک د خوخي چې ملائکه زموږ لري شي څوک د خوخي د خبره یو قسم ده نه خوخي ته بسنګ بیا چې سړی دروغ وای نه دی بسنګ به د امید ساتي الله نه چې هغه به د رحمت ملائکه راولي زما طرف ته لسم نقصان چې کم سړی دروغ وای نو دته الله سبحانه وتعالی هدایت نه نصیب کوي الله په قران کې وایي ان الله لا يهدي من هو مسرف كذاب الله هدایت نور کې هغه چاته چې هغه دروغجنی یو لسم نقصان د دروغ د لاسه بتر الله د رحمت نه لري ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين د الله لعنت په دروغ جنو باندې نو چې لعنت په ویل شو د رحمت نس شو لري شو د یو څو نقصانات مته ذکر کړو اگر که نقصانات د دینم زیات دي خدا غړغړ نقصانات مته واست بیان کړو بلې مسلې لره زوغه ده یو سړی دروغ ویلی وي دروغ ویل خو سوجي کنه اولنی وجه د فائدې لپاره وي سشي مخه ته پروتي پس خبره کې د فائدې په کار کې د فائدې او دا کار د هغه وخت پورې نشي ملوي چې سو پورې د دروغ نیوي دروغ وي نه فائدې ته ملوي شي او کله نه کله دروغ د دې لپاره وي چې نقصان وته ونه رسي لکه یو سړی د غلا وکړه اوس خلکو راټینګ کړي دي کله رښتیا وي چې او ما غلا کړی ده نه کې دي چې خلک د سزا ورکړي نه د دې نقصان د لري کولو لپاره او د دې سزا نه د بچ کېدو لپاره به وسوي دی به دروغ وي نیو غټه وجه دروغ ده چې یا فائدہ حاصلې او یا د ځان نه نقصان لري کوي دویم سبب چې دغه د لاسه خلک دروغ ډیر وي چې زما د خبرې خلک خوخي کی چې خلک د خلکو د زړونو ماته مایل شي ځکه کده رښتیا وي نو دا خبر د کیسوک به دلچسپی نه نه دی په خپل خبرو کې سداسي مساله و دوړي د دروغو چې خبرې بسکی هغه دې سره خون پکې پیدا کړي چې سړی چې سالن ته مساله واچي نو په سالن کې څه پیدا شي خون پیدا شي د خپل خبرو کې چې خون پیدا کوي په خپل بیٹک کې هغه دغه د دروغو د مساله وته ورچي ادي د پرم خلک دروغ وي لاړ به شکلی ته په چوټي باندې سپینی کپڑے به چوري ولته بودا بندلي بچاب کې دروغ ده منګل ته انجینری کو منګل ته جره ډاکټري کو زم دومره تنخواه دا او دیسي دی او ډالري دی او ریالونه دی او دا صرف دې لپاره چې خلک دنه متاثر شي چې ګوره د څنګه سره او د حقیقت نه یو الله خبري او به ته غنډیوالان خبري کم چې سره سعودي کیږي الته بده دروغ وي صرف دې لپاره چې خلکو دلچسپي پیدا شي زموږ په خبرو کې د الله نه نيري د دروغ وي دریم سوال چې هغه درسه خلک دروغ وي کله کله یو سړی دشمن را ګيري نو په بل طریقې نشي را ګيرول نه هغه لپاره سوې دروغ وي نه دیبا لکه شو علاقه کې ست دشمن وسی د اغه یغه مشرانو سره بده کینی پاسې هغه ته په قسمه قسم دروغ جوړي چې بس زما د زړه په یخ شي او د سزا میلاوي دې لپاره خلک دروغ وي سلورم سبب چې هغه د خلک دروغ وي چې ځان دې مشر حساب کی غټ مقام ته ورسمه او خلک ماته سوي چې دا مشر دی دای د پر دروغ وي
اکثر کې تاسو دې سیاستدانان زموږ په دې ملکونو کې چې ودرېږي په تقریرونو کې څه وایي دروغ وایي که رښتیا وایي دروغ پکې ښه ډېر وایي ښه ډېر نو صرف څه لپاره دا دروغ وایي چې دې یو غټ دغه ته ورسي یو غټې کرسۍ ته ورسي د دې لپاره به دروغ وایي زه به دا وکړم او زه به دغه وکړم او زه به داسې وکړم او موږ یو موږ داسې بیا چې وګټي بیا په دغه طرف باندې ویم نه چېرته بیا خاندي په دې خلکو پورې په دې غریبانو پورې دا څه سادهګان دي موږ ته دروغ وایي چې دوی بالکل سم ایمان راوړی د مشرتیا دپاره یو نیم سړی چې دا خلک ما ته عالم ووایي نو دې چې د علماو پیښې به کوي او چې څوک دې تپوس کوي چې تا علم کړی او الحمدلله موږ هم چې دی نو پاتې شوي او دغه او داسې دا دروغ به وایي د دې دپاره چې لکه دا خلک زما یو قدر وکړي او زما یو مقام ماته میلاو چې یو دا پلانې عالم دی نو بیا به خلک زما عزت او احترام ډېر کوي پنځم سبب دا ناشنا سبب دی دروغ ویلو د یو نیم سړی دروغ بغیر د سببه وایي سړی به چې دا کیدی شي بغیر د سببه یې څنګه وایي جبه بې راغوښتي نه دی نه فایده پکې ده ته میلاویږي نه د ځان نه نقصان لري کوي نه څه مشرتیا غواړي نه دا غواړي چې خلک زما په دې خبرو باندې یقین وکړي او اثر پکې پیدا شي خو غریب دا جبه د شی په دروغو باندې ده نو دی چې دروغ نه ویلي نو خوب ولا نه ورسي چې دروغ ویله دی مطمئن شي چې نن مې دروغ وی او بیا ولا خوب ورشي نه په دغه شپه باندې بیا د خوب ښه کوي چې څو پورې دروغ نه ویلي زړه نه مطمئن کي سکون ورته نه میلاویږي والعیاذ بالله الله دې حال نه مونږ ساتي دا خبره پکې زیاده ساتي د فائدې لپاره چې بعض ځایونو کې دروغ ویل جایز دي بعض ځایونو کې دروغ ویل جایز دي دا په حدیث کې راغلي دي په سنن ترمذی کې دا حدیث ته رسول صلی الله علیه وسلم وی لا يحل الكذب الا في ثلاث دروغ نه دي جایز مگر په درې ځایونو کې يحدث الرجل امراته ليرضيها چې سړی د خپل ښځې سره خبرې کوي دې لپاره چې راضي کړي او د دوی په دې منځ کې مینه محبت ډېر شي نو دا دروغ ویل څه دي دا جایز دي لکه دې چې سره کین نو د ښځې ته وایي ستا نه بغیر زه ژوند نشم تېرولی دروغ وایي دی که بل ورته میلاو شو موقع نه میلاوي که بل ورته میلاو شو هغه هم کوي درېیم هم کوي څلورم هم کوي شریعت یاد ورکړی چې مینه محبت ډېر شي ښځه ورته څه وایي چې ته مړ شې زه به څه کومه او زه خو به مړه شم او زه به دا شم او زه به دغه شم او بیا ښه په ارامې ژوند تېرېږي غریب پکې خاورې شي چې ډېر واقعي شوي دي خاوندان د ښځو مړه شوي دي اوس هغو ښه برابر ژوند روان دی او دی به هغه ټیم خاوند ته وایي زه به څه کوم او دا خو به زه داسې شم او دغه شم سړی اکثر د ښځې ته وایي ته څه غواړې کوي چې د اسمان نه دله د سپومۍ او د نور د دله راکوز که دا دې دروغ وایي که هغې ته یو 10 روپۍ وغوښتې بیا ورته ګوره خو دا ورته هسې دې دپاره وایي چې مینه محبت ډېر شي دغه شان دا ښځه هم چې دی دروغ وایي نو شریعت اجازت ورکړی خو دې کې دا فایدې د ساتئ امام نووي رحمه الله وایي د صحیح مسلم شرح یې چې کړی دی امام نووي رحمه الله هغه وایي واما كذبه لزوجته وكذبها له فالمراد به في إظهار الود چې مینه راښکاره شي والوعد بما لا يلزم ونحو ذلك او کله کله داسې وعدې او لوزونه سره کوي چې لکه پوره کولی سړی نه شي خو د محبت دپاره خو داسې دروغ به نه وایي چې د ښځې حق پکې وخوري یا ښځه پکې د خاوند حق وخوري دومره به هم په دروغو کې نه ورځي په دې حدودو کې به یې وایي چې د دوی د مینه محبت پې ډېر شي بس دریم ځای چې هلته دروغ ویلی شي والکذب فی الحرب په جنګ کې د مسلمانانو د کافرانو جنګ دی نو جنګ خو وایي دی ته چې ته به د مخامخ دشمن له دوکه ورکې او هغه به راګیرې په دې ټیم کې که ته دروغ وایې څه خبره نه ده دریم والکذب لیصلح بین الناس دروغ ویل د دې لپاره چې د دوه کسانو منځ کې روغه راشي الله اکبر دروغ ویل چې دوه کسانو روغه راشي نن سبا خلک دروغ وایي چې دوه وران شي ته د پلاني سره ملاو شو د پلاني سره د دواړو د یو بل سره جنګ دی د کلونو خبرې د یو بل سره نه کوي لاړې د هغه اولینې سره کېناستې
یاره پرون تلو ما دغه پلاني خواله دغه دشمن دی هغه دې سره هم سی وي ستړي صفتي وګوره او وی چې زما رور دی او بس غلطي ده شوې ده بیا دغه خواله ورشي پلاني خواله سره وی چې دروغ وي خو د دوه مسلمانانو برابر زرونه دیو بل سره چې ملاو کړو او دا چغل خور خلک دغه دروغ وی دي لپاره چې دوه مرګري به رونه به په یو بل بزان وجني دی به یو سره کینی پلاني خواله تر مو وی چې کله به دا سره الله غرق کيو څه خبرې کولې پتا بسې په خله مې ناراضي نشم کوله اشک کې په خله ناراضي جواب کوي خبرې بیا غبلته وي ناغه روغ انسانان دی یو سره وران کې چې د بسومره سخت عذاب شریعت دې ذکر دروغ اجازه ورکړي چې دروغ وي خو دروغ کا د دروغ وي خو ورانه اخرنی نصیحت زما تاسو ټول ته دی چې د دې جبې حفاظت کوئ بعضو کتابونو کې دا خبر راځي وی پوخا په دې سلفو کې د دیندار کس نه چاته پوښتنه کو کم وجدت فی ابن آدم من العیوب وی د آدم په دې بچی کې د څومره عیبونه ولیدو هغه ته ډیر دي شمارل نه شمه یعنی دومره ډیر دي عیبونه آدم دا بچی خو کمزور دی کنه نو په دې کې دومره عیبونه چې شمارل نه شم خو یو کار راته دې معلوم دی کړه آدم دې بچو په عملو کو دا ټول عیبونه بوله پټ کی ګوره دې قیمتي خبره ده تخی و یو کار راته دې معلوم دی چې په دې باندې د آدم بچو عملو کو نو ټول عیبونه به پټ شي هغه ته سده و حفظ اللسان د جبې حفاظت اکثر شر او گناه او فساد پاغي کې به بنیادی او مین سبب هغه بسې هغه به د جبې دما ټول رونو ته خويندو ته مشرانو کشرانو ته ټول ته زما د نصیحت ته چې د الله بندگانو د خپل جبې حفاظت کوي رسول الله په حدیث کې وي غالبا خلک چې به جهنم ته ځي دوه خبرو د لاسه د جبې د لاسه او د عورت د لاسه د جبې حفاظت کوي صحیح بخاری کی حدیث سے ابو هريره رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم من کان یؤمن بالله والیوم الاخر سوک چې په الله باندې او په آخرت باندې ایمان لري فلیقل خیرا او ليصمت یا دې د خیر خبرې کې یا دې غلې کینی نو ترې دوه کې یو کوا کله خبره کې دې خیری کغه دنیوي خیری او کله آخرت خیری بیانوي خو چې دغه بکینې نو بیا غلې کینه او کوم سړی چې غلې نه شي خبرې ډېری نه کوي ولا لازم د هیڅ مشکل نه او دا کوم سړی چې د خبرو ماشيني د اسی پساوي لکه یو مجلس کې خبرې ډېرې زیاتې وکړي بیا ته دوه کسان وران شو چې وران شو هغه پلانې به کوم راغړې دم خبرې کولې به ورځ نه شو او د قسمونو خوري زما به کې سکار نشتی ما سندي ونه تل یاني به ورځ د ډېرو خبرو د لاسه به کې د پساو شي خد ودري کسان به یو بل سره وراني دا یو بغلې ناشي به دا غوډي وبل سره ارسره شي خو دې پکې نه دی ولې چې د باغ ټیم کې په دې خبرو کې ایسن دا غستې د دوه کسانو دی وبل لګیو په ټیم د چا غیبت کوي څه خبره کوله پښه د بکې ایسن دا غستې نن دی بچو نو څومره چې د جبه کوم استعماله نو د شر نه په حفاظت کې او چې څومره ډېر استعماله نبی به ته پساوي ځکه دا خبره ساته جب استا په کنټرول کې چې سو پوری دی به خبره نه کړي جب استا په کنټرول کې دا چې سو پوری دی به خبره نه کړي او ته د خبرې په کنټرول کې چې کله یو کې ته به چا په کنټرول کې شوي د جبې او د خبرې په کنټرول کې شوي لکه یو سړی دی خبره وکړه چې خبره وکړه به ورسته پته وي چې دا ما غلطه خبره وکړه خلکو راټینګ کو بایک نه دیوس ډیر کوشش کوي چې دا خبره زه په څه طریقه ختمه کوم خو نه ختميږي ځکه چې دیوس دا خبره په کنټرول کې ده خدا خبره ده په کنټرول کې وکړه دې په غلې پاتې شي نو دې جيبي ته ټالي ولګوي د خیر د لپاره استعمالوي دنیوي څه فائدې ته واستعمالوي حلال او جایز فائدې دغه لپاره استعمالوي نور دې جيبو حفاظت کوي په صحیحینو کې دا حدیث دی درشن امام ترمذی امام ابن ماجه امام احمد بن حنبل رحم الله امام موطا امام مالک په موطا کې راوړل ناشنا حدیث دی د بلال ابن الحارث المزني رضی الله عنه هغه ما د رسول الله دا خبره اوریدلې ده ان الرجل لا يتكلم بالكلمه من رضوان الله تعالى
کله کله سړی خبرو کی دې خبرو کی چې الله به راضي شي ما كان يظن ان تبلغ ما بلغت خو دې به ګمان نه چې ګوره دې مغه خبره ده خو یې کړه يكتب الله تعالى له بها رضوانه الى يوم يلقاه د دې وړي خبرې دلاسه چې دې په دومره ګمانوم نو دغه دلاسه الله ولي کی ملائکه ته ولي کی د په عمل نامه کې چې زه راضي شم د دې ګمانوم نه چې د خبر به دومره غټي خو د خیر یو خبره د خلینو زینو د خیر خبرې کوي پته چې به کوم خبره ته الله راضي کی بیا وی وان الرجل لا يتكلم بالكلمه من سخط الله تعالى کله کله سړی خبرو کی د الله په نافرمانی کې او خبرو کی وړه خبرو کی دې خبرو کی چې الله به غوسه کیږي الله به خفقي ما كان يظن ان تبلغ ما بلغت او دې په ګمان کې د ناراضي دا به دومره غټ زی ته ورسي يكتب الله له بها سخطه الى يوم يلقاه الله ملائکه ته اډرو کی ولي کې د په عمل نامه کې چې زب د ته په غضب کې ما زر دنه خپه دی وړي خبرې دلاسه د دومره غټ مصیبت کې دی واقع شي نو دې خپل جبو حفاظت کوي دروغ به مو عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه وی کله چې انسان دروغ وي په دې زړه کې یو قطره وشي تکتوره یو ټکي بکیوشي نه چې څومره د دروغ ډیری غزله هغه توريږي زنګ شي به د زړه لکه اثر په نکیږي دروغ ته به دروغ نخکاری چې کوم چې ورجل ته به دروغ وي عمر ابن خطاب رضی الله عنه وی کچرته ماته پته ولګي چې د دې دروغ د لاسه به د دروغ د لاسه ماته اوچت مقام ملويږي وی دې ډیر لکیږي عمر ابن خطاب وی کما ته پته ولګي چې د دې دروغ د لاسه ماته اوچت مقام ملويږي وی دې ډیر لکیږي او د دې رښتیا او د لاسه ماته نقصان ملويږي وی دې ډیر لکیږي نو زه به د رښتیا ویم د نقصان می قبول لې خدای دروغ نشم ویلې چې هغه ګناه ده پای کې زماده الله نه فرمانی ده زماده پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه فرمانی ده په خپل کورونو کې بچو ته تربیت ورکړي منګه د وړوکوالي نه بچو ته درو خایو د مثال کې چټي وګړو د پاتې شو پلاری د پاتې شو سکول ته لاندې بلو چې هغه ته بابا استاد ته بس ورته وایي چې زنه جوړو ما اوس ګډ وړوکوالي طاقت درو خای یو شړی ورته کو ها پلاری چی شو دیوته دني نو ورته وایي نشته به چې غلو شغم به دغه کوي اکثر الله وشرم هغه بار تر وځي زما پلار وی چې ورته وایي نشته نو بچی ته دروغ مو خو او الله وشرمو نو خپل کور کې بچو له تربیت ورګي چې بچي دروغ حرام دي دروغ بنوي پرشتیو باندې د خپل خزي عادت کوي د خپل مشران په عادت کوي د خپل کشران په عادت کوي الله سبحانه تعالی موږ له توفیق راکړي په دې خبرو باندې عمل کول الله سبحانه تعالی موږ د دروغ نه لري ساتي او الله سبحانه تعالی موږ له توفیق راکړي چې موږ د مرګ پورې مې رښتیا وایو هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين